بسم الله الرحمن الرحیم د شرق راډیو تلویزیون ډیرو قدرمنو لیدونکو اوریدونکو السلام علیکم په دې هله چې روغ روغ خوشاله سوکاله اوسئ د نن خبرو خبرونه د په خبرونه کرتا زه مارشال حلیم هرکلی کوم هم دوستان هڅه کوو په اوسنۍ خبرونه کې یو ځل بیا په یوه مهمه مسله بحث کړو چې هغه البته د سولې په اړه روان بحثونه دي. دوستانو تیر کال په نومبر کې امریکا خپل ځانګړی استاد زلمی خلیلزاد د افغانستان د سولې لپاره وټاکو. هغه تقریبا درې پرله پسې هغه سفرونه چې د افغانستان په قضایو کې ښکېل هیوادونو هغه هیوادونو ته لاړو نږدې نه یې هغوی سره خبرې وکړو. په دا وروستیو کې تقریبا دوه ځل مستقیم وسله والو طالبانو له جګپړو سیاسي چارواکو سره په ابوظبي کې کېناستو. تقریبا د وروستۍ ناستې شپږ ورځې دوام وکړ. که څه هم دغه ناستې کوم ځانګړی پیغام نه درلودی خو ظاهرا ویل کېږي خلیلزاد ویلي چې د سولې په خبرو کې ډېر پرمختګ شوی دی. په څنګ کې بله مسله چې کومه دا ده چې تېره ورځ د راتلونکو ټاکنو لپاره د ولسمشر غني لومړي مرستیال امرالله صالح ویلي دي چې امریکا غواړي یو ځل بیا افغانستان یو لسیزو ته بوځي او هغه تور پورې کړی چې پاکستان په اوسنۍ هڅو کې غواړي چې افغان دولت طالبان ته وسپاري. تر څنګ ګڼ نور مسایل دي چې لا هم د افغانانو په وړاندې سوال په توګه پاتې دي. په هغه کې یوه مهمه مسله دا ده چې څنګه کېدلی شي د افغان دولت او طالبان ترمنځ مستقیما د خبرو زمینه برابره شي. بله مهمه مسله چې کومه ده هغه د اوربند مسله ده چې څنګه کېدلی شي طالبان په دې قانع شي اوربندو کې. د همدغه مسایل بحث تر بحث کې راسره درانه میلمانه دي. هر یو اسدالله لاروی مدني فعال او سیاسي شنونکی او په څنګ کې محمد نادر معمر چې هغه په څو شېبو کې راورسېږي. خو لاروی صاحب تاسو خلاص اوسئ نیمه شپه خیر اشتاسي بلنه کور ابات لاروی صاحب موږ غواړم د سولې پر روان بحثونو سره نظر شریک کړي چې په اوسمهال کې دغه نظرې چې مثلا افغان سیاسون په شکل له اشکال پورته کوي په ځانګړي توګه د امرالله صالح وروستي څرګندونو ته له کومه زاویې ګوري؟ ډېره زیاته مننه علي صاحب. سلامونه تاسو ته د شرق تلویزیون درنو لیدونکو ته ګرانو لیدونکو ته خپل سلامونه او نیکی هیلې وړاندې کوو. خبره په دې ځای کې ده چې موږ د افغانستان د روان غمیزه او یا د روانه جګړه چې اوس د سولې پر رابطه باندې کوم موږ هلې ځلې شروع کړي دي او یا نړیوال هیوادونه اوس په دې برخه کې د ده اوله کې هماغه غلطه تیږه د بن نه ایښودل شوې وه. دغه تاداو چې کله د نړیوالو ټولنې په بن کې کېښودلو او ځان ته یې په افغانستان باندې د یرغل مشروعیت ورکول او همدغه خطا د هماغې وخت نه واو تر ننه پورې دوام لري. په تعقیبي د افغانستان هیواد ته ګڼ خارجي هیوادونو عسکر راغله او د طالبانو نظام دلته نسکور شو او خارجي هیوادونو دلته ځای ونیولو په نوم د ډیموکراسۍ باندې او د افغانستان د نوین یا د بیا آبادېدلو یا پرمختګ په نوم یو هیواد رامنځته شو. دا یو واقعیت و او په دې معنا باندې چې دلته سالور لسیزې وړاندې دا هیواد دومره جګړو ځپلی و چې دلته نور هیڅ نه و پاتې. بیا بالخصوصا د افغانستان د بدبختۍ ورځ هغه وه چې کله په مجاهدین په کابل مسلط شول، پخواني جهادي تنظیمونه په کابل مسلط شو او په خپلو منځونو کې په جګړه شروع وکړله. د هماغې جګړې نه چې د افغانستان هغه بنیادي ځکه مخکینۍ جګړه علمي صاحب په دې دغه باندې وه چې هلته روسانو ماتې خوړلې وه، هلته یو میلیون دوه میلیون افغانانو شهادت او قربانیانې ورکړې وي. د دوی قربانۍ او شهادتونه او ستونزې او مشکلاتو ته هیچ چا په درانه سترګه ونه کته او نه د دې لیډرانو او نه دا دوی هغه تنظیمي جنګ سالارانو یا مشرانو چې په واک کې وو هغوی دې ته ونه کته. راله او دلته یې بیخي یو پیسلام باندې ملک التوافي حکومت شروع کړو کوڅه په کوڅه باندې. په مقابل کې بیرته د نړیوالې ټولنې او یا د ځینې هیوادونو په مټ باندې او یا د داخلي خوځښتونو له مخې نه د طالبانو ته دغه یو نظامي حرکت رامنځته شولو بالاخره حاکم شو. کله چې حاکم شولو نړیوالو ټولنې هغه جریان چې څلور یا پنځه کاله د دوی په نظام کې تیرېدلو هغه هم دي او لوړ ژورې او ستونزې لرلې او بدبختۍ نه او بالاخره یولسم د سپتمبر راځي او هغې ته مشروعیت پیدا کېږي. اوس خبره په دې ځای کې ده چې دغه جګړه چې دغه کومه جګړه په افغانستان کې ده ډېره ټولنی جګړه شوه او د نړۍ په مخ باندې دومره ټولنترینه جګړه تر اوسه په نورو هیوادونو کې باندې شوې. اوس دغه د بدبختۍ د ختم لپاره د دوی هغه اصلي عوامل خو که سړی پرې باسو کې او ځکه دا به بیا د برنامې د اوسیلې نه ډېره پراخه خبره چې څنګه دا جګړه څنګه سپورټ کیږي او څنګه دا جګړه تنظیمیږي او څنګه دا جګړه جوړیږي. خو اوس په دې هیواد کې جنگ دی او د جنگ لپاره نړیوالې ټولنې او پر راس کې بیا امریکا چې دلته خپل زور ازمایي وکړله او ویلي دل چې نورې زور ازمایي نه چلیږي نو اوس یې د سولې د پروسې لپاره مخه وکړله. د سولې په پروسه کې اوس دوی د غواړي چې یو په اصطلاح باندې د یو منځګړي رول ادا کړي او طالب چارواکي دا خبره بیا نه مني ورسره. طالبان دوی له دا خبره دغه کوي چې موږ د افغان حکومت سره په دې موخه باندې نه کینو چې زموږ نظام خو کرزي نه دی نړولی او نه افغانانو نړولی.
زمنګ نظام خو تاسو د بیان وړ دی نو چې تاسو د بیان وړ دی تاسو سره باید موږ خبري خپلو خو بل اخره دغه یو حرکت دی او د امریکا کې د جمهوریت غوښتونکو واک ته رسیدل او د هغوی سره د دوی په لاس باندې اخیسته کې راتلل او بیا د ټرمپ دغه کومې پالیسۍ او کومې نوې په اصطلاح باندې هغه ستراتیژي چې د اسیامیانۍ هیوادو د اسیایي هیوادونو دپاره د جنوبي اسیایي هیوادونو دپاره وضع کړې ده امریکا نه ګوزیرې وه چې دا جګړه ورته درانه تمامېږي او ټرمپ په دې خبره باندې نور چې په راتلونکي ولسمشریج ټاکنو کې بیا رایې واخلي نو هغه خلیلزاد یې د دې خبرې دپاره وګماره او خلیلزاد د سیمې هیوادونو ته په سفرونو باندې شروع وکړله هند ته لاړ پاکستان روسیه چین عربي او غیر عربي هیوادونو ټولو ته چې څوک په دې قضیه کې ځکه دا د افغانستان د جګړې نه چې دی دا په اصطلاح باندې مکس شوې ده یعنی په دې کې هر څوک ښکېل دی دا جګړه نه یوازې افغان حکومت ته پاتې ده او نه یوازې طالبانو ته پاتې ده په دې جګړه کې چې دی ګاونډي هیوادونه ټول ګاونډي هیوادونه خپل اهداف مقاصد او غرضونه لري دا جګړه اوږده شوه دومدغو نه ناستو په نتیجه کې خبره دې دغه ته راورسېدله چې طالبان ازور شولو چې د امریکا سره خپلې خبرې په ابوظبي کې شروع کړي او دغه اخرنۍ ناست دی چې دغه شپږ ورځنۍ ناست دی وه په دې کې دوی په ډېرو مسایلو باندې بحث وکړو ښه مسله په دې ځای کې ده چې دا چې د جنګ کلي د چا سره ده دا چې خلیلزاد وایي چې د جنګ کلي په افغانستان کې ده او صالح وایي چې د جنګ کلي په اسلام آباد کې ده په لاهور پنډۍ کې ده صالح هم په دې هېواد کې تر ډېر وخته پورې د یوې استخباراتي شبکې د مشر په صفت پاتې شوی دی تر کومه چې زه د صالح په اړه باندې معلومات لرم یا تر کومه چې زه د صالح په اړه باندې د رسنیو سره او په مطبوعاتو کې ما د کومه کارکردګي لوستې دي دا یو په اصطلاح باندې سیاسي لوبغاړی د سیمې یو سیاسي لوبغاړی دی د سیمې یو سیاسي لوبغاړی او د قضایي یو سیاسي لوبغاړی دی ځکه چې دا ډېر په دې لوبو کې لوبېدلی دی خو خبره په دې کې ده چې موږ څنګه د تدبیر نه کار والو او څنګه مقابل جانب او خپل جوانب دواړه په دې باندې راضي کړو چې موږ د خبرو میز ته کینو موږ په خبرو کې له دوی سره دغه خپل شرایط دغه کوو اوس طالبان راځي څنګه راځي دلته دغه طالبان امریکا د طالبانو سره یا د افغان حکومت چې د طالبانو سره سوله کې په کم معیار باندې کوي په دې کې د افغانانو نظریت اتمی شرط دي ولې نړیواله ټولنه هم په دې کې په دغه قضایو کې ښکېل ده او بیا بالخصوصا زمونږ ګاونډي هیوادونه صحیح دي نو د دې ګاونډي هیوادونو د پاره یو قناعت ورکول پکار دي او د د د د په داخل کې اجماع په اصطلاح باندې موږ وکړو چې یو فقهي مسله ده یو د نظر نظرواله دي یعنی اجماع په مجموع شکل کې په دې باندې چې په موضوع باندې سړی ډېر متفق علی نظر ورکی دغه ته دغه در اوسه تاسو خپل د امر الله صالح دغه ورستي سرګندونه ته غواړم معلومات راکړي چې څومره دقیق کړي دغه مسله څومره حقیقت کېدل شي هغه څه وی وی مثلا موږ ممکن کړه دغه حالت روان وي یو ځل بیا نه یو ملي سيزي هغه سناریو تلاش شو افغانستان د جګړې قرباني شو بیا هغه تاریخ خپل په کرامست شو ما مخکې ویل خبرو کې چې صالح د سیاست او د استخباراتو د ډګر وتلې لوبغاړی دی چې زه څومره د په باره کې په مطبوعاتو کې او په رسنیو په چاپي کتابونو کې ما معلومات ترلاسه کړي دي دا یو لوبغاړی دی اما دلته څه کول پکار دي تا تر کایبه موږ د خپل بام واورې د بل چاپ او ګو باندې هر کار چې کیږي موږ ماغه خلک د وستونی نه رانی شو یا به زوره وو چې ته مثلا په دې کار کې ته ګرمي او په دې کار کې ته څه تدبیر لري جناب صالح صاحب ته څه تدبیر لري جناب اشرف غنی صاحب ته څه تدبیر لري د جادي تنظیمونو مشرانو چې دا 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 یو ادم دغه پنځلس یا اولس یا اتلس کاله ګیروګان نیولی دی او څو کورنیو په واک کې دی او تاسو په دغه کې نیولی دی جګړه خو تاسو جنجاله خو تاسو منځته راوړله اختلاس تاسو وکړو غصب تاسو وکړو رشوت تاسو واغوستو قتل تاسو کوئ اختطافونه تاسو کوئ مجبور دی اصلا اوسنی نظام واکمنان چې ګاګیرې دي خبره دی چې د ولس او د دوی تر مابین یو کافي واټن موجود دی مسافه موجوده ده دلته د ملت جوړونې په برخه کې کار نه دی شوی کچېرې د ملت جوړونې په برخه کې کار شوی دا ملت د دې ولست د دې حکومت تر څنګ ودرېدلو ورته بیا ویلي اوس نو ورته په کار ده ضروري ده اوس ضروري ده چې موږ بیا هغه تېرې لسیزې ته لاړ نه شو موږ بیا د پاکستان د عیسای په خوله کې ونو لیږو موږ بیا د ایران د فاطمینو په خوله کې ونو لیږو موږ باندې بیا روسان او انډیان دلته خپلې جګړې ونه تپي نو په پوره تدابیر ځیرکتیا او هوښیارتیا سره یو قدم ځکه
دا د سلمي الله رو باسکو دارا سی بیر ازو من نه کو تاسو مې مرسته تاسو خرواس وسته مې شي بیا مخفرونی دا بحث من البته لکه څنګه تاسو شاید سیمنګ د سولې پر روانو هڅه باندې بحث درو نیو مسله ده چې په نوې مرکه کې خاغلی خلیلزاد ویل چې په افغانستان کې لام د نظر اجماع د سولې په ارتباط نشته هر سړی خپل فکر خپل نظر لري د سولې په ارتباط په څنګ کې بله مسله چې کومه د امر الله صالح د ولسمشر غنی د راتلونکو ټاکنو لومړی مرستیال ویل چې امریکا زل غواړي چې د نیو ملسیزیا سناریو تکرار کړي او افغانستان د پاکستان طالبانو په لاس کې ورکړي او طالبان تسلیم کړي مجموع کې غواړم دغه ټولې هڅې تقریبا دوه درې میاشتې د سولې په ارتباط روانې دي هغه خلاصې تاسو وایئ چې څومره مهمې او څه پرمختګ به شوی په دې برخه کې بسم الله الرحمن الرحیم د لوی او بخښل کې خدای په نامه علیم صاحب تاسو ته د میز دوست او استاد تلویزیون لیدونکو ته زما احترامات او سلامونه زه فکر کوم چې دغه کوم هڅې شروع شوې دي مونږ د میډیا د لارې نه پزر هاوس علی پسل هاوس علی دغه باندې تاکید کړی دی چې هیڅ خارجي زمونږ او تاسو د ګټې لپاره کار نه کوي خارجيان خپل مقاصد لري خپل ستراتیژي لري او حتی د افغانستان په قضیه کې خپل ملکونه چې پر راس کې امریکا دی دغه خپل د افغانستان ګټو ته د هغه نجمن هم نه دی او صادق هم دی د خپل موخو لپاره هر وخت دوی زمونږ د ولس نه زمونږ حکومتونه قربان کړي دي او شاید آینده کې دا دوام کوي ته سوچې دغه کوم اجماع چې تاسو په موضوع مطرح کړه او استاد هم په خبري وکولې زه فکر کوم چې د خلیلزاد دغه خبره په دې نقطه کې صدق کوي صدق به معنی کوي چې داخلي اجماع واقعا نشته تر اوسه پورې تاسو وګورئ کچیر ته مونږ د افغانستان د ولسی جرګې ټاکرو ته وګورو نو په دې ټول افغانان پوهیږي چې درغلې او نډاک بې کفایت مدیریت زوفاله دا دی واه بل کچیر ته ولسمشر ټاکنو ته ځو او په همدې کمیسیون ځو په همدې حالت ځو په همدې فکر باندې ځو دا هم یو بل هغه بحران ته لاره ورول دی چې بیا به یو جنګیری او څوک به کچیر ته دغه د امریکا پلان دغه د امریکا د سولې کوم مسله چې د دوی په ځای کې نه ناست په کورسې کې نه ناست نو یقینا چې دا دی بل بحران او کچیر ته مونږ په دې باندې باورمندی ولرو چې ولا امریکا مونږ سولې ته وړي اما کومې سولې ته باید ولس مطمئن اوسیږي چې هیڅ خارجي مونږ تاسو باور سره معمار صاحب امریکا مونږ کوم طرف روان کړي زه جناب علیم صاحب په دې نظر يم چې امریکا پرې دی هغه خپل ګټو خاطر کوي چاسته کوي که سولې کوي که زمينه مسایې دی که بل کوي زموږ لپاره څه پکار دی مثلا دغه مثال موږ خپل واک نه یو نو مثلا هغه امکانات لري چې خپل سر وکړو مونږ تقریبا یو څه تر تاثیر لاندې د امریکا داسې نه دی ګوري مونږ په داسې یو ټولنه کې په داسې یو افغانستان کې ژوند کوو چې دلته زموږ ډېر ستر ستر تاریخي کسان تیر شوی همدا امریکا وجود لرل همدا انګریز وجود لرل ولدلته مونږ احمدشاه بابا لرل مونږ په پخوانی نړۍ باندې زموږ تسلط و زموږ په ډېر گاونډي ملکونو وجود نه لرل زموږ قوت مونږ چانه پیسې اخیستې دي خو مګر اوس احمدشاه بابا نشته کنه بالکل صحیح تر اعظم ولید احمد شاه بابا ولاده خوشته مونږ افغان ولسی او مونږ افغانانو کچیر د مونږ یو باورمندي پیدا کو چې داخلي اجماع یا داخلي اتحاد یا همغږي ته سره متحد شو او یو شو دا پریدو چې د زمار تنظیم ګټه ده د استاد تنظیم ګټه ده دا پریدو چې د زما د غصب لپاره زمينه مسايده کوم او ته د خپل غصب لپاره او دا پریدو چې مونږ په واک کې یو او ورو په تل پمپونه بزانت ورکو خپل اولاد ته ورکو خپل کو د مربوط د فامیل ته ورکو تجارتونه کوو هم دې ته به ټول مسایلو کې په تن کې ټول اقتصادي مسایل دي دوی خپل خاطر باندې مونږ سره خو او یو اجماع یو اتحاد یو هم غیر پیدا کو زه مطمئنم چې مونږ بیا دې ته درېدل شو بدل په څنګه امر سبي او مسله جوړه مهمه ده د افغانستان جګړې آباد چې کله سنجول کیږي تر یوه حد پورې اکثره شرول کې په دې باور دي چې د افغانستان جګړه داخلي جګړه نه ده دا بهرنۍ جګړه د استخبارات په افغانستان کې تحمل کړي ده په شکل لشکالو افغانان یې ابزار دي استفاده کیږي مجموع کې څنګه د غمنګولو شو کې چې افغانان سره متحد کیږي تر څو پورې د ایران ګټه تر څو پورې د پاکستان ګټه تر څو پورې مسله د چین یا د روسیې او امریکا ګټه خوندشيونه یا فکر کوي چې موږ افغانان سره سمون نږدې کیږم څوري ته ورسیږو جناب علی صاحب زه پرې باور يم چې کچیر ته مونږ فکر شو نږدې شو دا غوي ګټه یقینا چې نن نننې اثر چې داسې ده چې هر یو خپل ګټه غواړي ولې د ګټه مشروع نه مشروع ګټه دي هغه ګټه دي چې زما واست ملي ګټو ته زیان نه رسیږي نو کچیر ته په دغه لپاره مونږ خه مدیران ولرو یعنی د زمام د دوه حکومت پر راس کې یا هغه مشران یا هغه سیاسيون چې دوی د ملي ګټو ته اولیت ورکړي زپن کوم دای اوس وخت راغلی دی زبید تل یادوري حکم چې افغانستان ډېر فرصتونه د لاس اور کړی دي هغه وخت چې هندستان او پاکستان بیلې ده د قبایلو موضوع چې دغه د حضرت محمد ظاهر شاه وخت هغه فرصت د لاس اور کوي او د انګریزانو غوښتنه دا و چې افغانستان سره یو ځای کېدل کېدای شي دوی دا ومني اما د افغان حکومت په دې خاطر چې د دوی تسلط لاړ نشي دایونه کوله د پسند کې د روسانو د راتګ سره موږ بل فرصت لرل چې
دغه روسان چې کوم اهداف راغلي وو باید دوی ته دغه مفکوره ورکړ شوی چې لکه مخکې د لاړ شي پاکستان خواته د لاړ شي تر څو چې دغه اوسني مشکلات سره به موږ مخامخ نه وای. درېیم فرصت د هغه فرصتو چې د شهید ډاکټر نجیب الله په وخت کې وو. د شهید ډاکټر نجیب الله حکومت قرباني شوه، د ملل متحد په ترنامه لاندې د سترو ملکونو د ګټو قرباني شوله. ولې دا چې څلورم فرصت دا اوس دی، زه په ډاګه ویلی شم که دغه فرصت موږ صحیح مدیریت کړو، حواله په اصطلاح داخلي جمع منځ ته راوړو، دغه د شخصي ګټو نه تیر شو او داسې یو مدیران وټاکو او بالاخره احساسي مسؤلیت وکړو. که چېرته دغه حکومت مثال ورکړو، د دې حکومت څلور میاشتې وخت پاتې دی په قانوني شکل، څلور میاشتې بعد د حکومت نشته نه، ول که چېرته موږ د سولې لپاره قربانۍ ورکوو نو دغه کېدای شي یو ښه مدیریت شي، یو ښه لارې ته ورشي. تاره مثال په هغه میکانیزم باندې چې هغه د ټولو د اجماع او د سیاسینو د ټولو په نظر د واحد نظر د ملي ګټو لپاره که چېرته وشوه نو موږ په یو میکانیزم کار کولی شو، په یو قوي دریځ امریکا ته د خپلې طرحې د خپل میکانیزم دفاع کولی شو. تاره مثال تاسو وګورئ زموږ په جنګ کې چا ګټه وکړه؟ پاکستان ګټه وکړه. زموږ په سوله کې اوسو ګټه کوي؟ پاکستان ګټه کوي. هغه کوم عینک چې د افغانستان جمهور رئیس دی باید سړی ومني، هغه کومه ډیپلوماسي چې دی د خارجي سیاست باندې کړی او تر ډېره حده کامیاب وو، ولې د ده داخلي اختلافات د دې مملکت د دې حکومت ټولې تر هغه سوري لاندې راوستله چې نن بیا پاکستان هغه عینک امریکا ته راغوندي چې د هغې د دیده به بیا موتاته کتل کېږي. زه او ته به بیا د غلام د غلام شرطونه به منو. څنګه شرطونه منو؟ دا هغه وخت کېدای شي چې موږ په صداقت سره په هغه تعهد سره چې موږ بالاخره د دې وطن وارثین یو، په دې وطن کې مسؤلیت لرو، رئیس جمهور د ریاست جمهوري نه تیر شي، مثلا رئیس اجرایه د تیر شي، طالب د تیر شي، او هغه که دا بعضې خلک داسې فکر کوي چې طالباني نظام به دلته راځي، زه درته وایم چې هغه نظام خراب شي ما و تا په درد نخوري. ما و تا لپاره داسې یو لاره باید پیدا شي چې هغه منځ لاره وي، هغه د افغانستان د ګټو لاره وي، هغه باید یا د افغانانو ملي اجماع په نظر کې ونیسي. دغه اوس دا حکومت دی، دا تاسو دا حکومت بولئ چې یو معلم ته په شپږو کالو کې په لسو کالو کې یو حتی یو نمره ځمکه چې ورته اعلان شوي دي نه ورته ورکوي. دا هغه حکومت دی چې د خپلو ګټو لپاره کار کوي. که چېرته یو رئیس جمهور یوازې سر باندې چې څونه قهرمانۍ وکړي، دا تر سیوري لاندې دی، دا داخلي اختلافات دي، د زمینه مسایده که چې جنګ خړون ته راشي، بدبختي دې ته راشي، د حکومت د مخالفینو دریز پول پورته شي، یعنی وزن یې زیات شي. اما د افغانستان د حکومت که داخلي مشکلات نه وای، زه درته ډاډ درکوم چې دا حکومت به او ډېر هغه څه به یې لاسته راوړی وای چې نن یې پاکستان لاسته راوړله. په دې لنډه هفته کې پاکستان ته یو میلیارډ ډالر امریکا له خوا نه ورکړ شو، یا مثلا امارات ورته وویل چې درې میلیارډ ډالر درې درکوي، سعودي ورته ورکوي درې میلیارډ ډالر. دا د دوی پالیسي ده، د دوی د مور شیدې شي. اما زموږ ضعیفتیا چېرته ده؟ زموږ ضعیفتیا دلته ده چې موږ ملي ګټې نه سنجوو. موږ هغه سیاستونه په ځو چې هغه کندو ته ولوېدلي سیاستونه دي، هغه امتحانونه بیا په ځان کوو چې هغه تاسې وګورئ په ډېره ساده په دې ننګرهار کې یو متل دی، ګورئ که دا د ګني بند دا ګني بند باندې ولې دی؟ په دې ده چې یو بندې ته وخوره، یو دی وخوره، یو ده. که چېرته موږ داسې فکر کړی وای چې دا زموږ ملي ګټې دي، راځي دا ټولو ته ولس ته ځای ورکوو، ولس په دې حکومت کې نشته، چېرته دی ولس استازي؟ همیشه چې جرګې دایره ټول هغه ټیپیک هغه کسانې چې دوی پورې وابسته وي، که چېرته چوکۍ ویشل کېږي هماغه دور کېږي. د اوویشت ورځو لپاره جناب سالی راځي، دا یو مخکې طرح شوی پلان دی، په اوویشت ورځو کې ډېر قاطع قاطع خبرې او امرې صادروي، ولې پرېږدي کنه چې دی د وزارت چوکۍ ښه چوکۍ دی، کنه چې دی خو دا خدمات وکړي، بېرته راځي ټیم ته راځي، بېرته نورې خبرې کېږي. میدان ملي ګټو لپاره اولیت ورکول د ټولو افغانانو وظیفه ده. نړۍ باندې کو لاوه سب تاسو را ګرځو مجموع کې بحث د سولې دی، او سوله یو ارشاد او مهم ضرورت دی. په داخل کې د اجماع مسله مطرح شوه، مخکې اشاره شوه چې تقریبا هر سړی په خپل نفع باندې لګیا دی، دغه وضعیت وڅرخي که سیاسیون دي او که افراد دي، لګیا دي خپله هغه خپل طرف تیر شوی. ستاسو نظره د ملي اجماع په منځ کې هغه اساسي د نقص یا د سرغړونه ټکی کمې کوم مسایل دي چې زموږ دغه ملي اجماع د سولې په ارتباط خرابوي؟ که څه هم موږ که د قومونو په حساب فکر وکړو، هر یو قوم سولې ته ضرورت لري، که د حزبونو په حساب خبره کېږي، هر یو حزب او که د افرادو په حساب خبره کېږي، ټول افراد سولې ته ضرورت لرو. هغه اساسي ټکی کمې دی چې موږ ترمنځ د سولې برخه کې هغه ملي اجماع ماتولی شي؟ ګوري اصلا خبره په دې کې ده چې د نیلسن مانډیلا وایي دغه هېواد ته وایي وینه او زر مه ورکوه، فقط ځان د دې هېواد په نوم باندې مه خرڅوه. کله چې د ځان خرڅ نه کړ، راځو د ملي اجماع په مسله باندې. دغه د ملي اجماع مسله د هغه افرادو لخوا نه سبوتاژ کېږي یا د هغه افرادو لخوا نه مشکلات سره مخامخ کېږي چې هغه په دې هېواد کې د امن او ثبات سره مخالف دی، هغه د سولې سره مخالف دی. مګر ولې په دې خاطر باندې د هغه ګټې په جګړه کې دي،
داغه ګټي دا ځکه هغه دلته د خپل ګټو د پاره فقط په فزیکی لحاظ باندې کله خپل حضور خي نور داغه ټول بدنه چې د په بهر کې پراته ده ټول بدنې په بهر کې ده داغه زوی نمړ کیږي داغه لور نمړ کیږي داغه نو سه نمړ کیږي هغه له شرایط مساعد دي هغه له وسایل مساعد دي هغه له ژوند مساعد دي هغه کدی وطن کې سوله راځي پاګه باندې شاو کې جګړه پر راځي بل خبره ده چې ما مخکې په خبرو کې ویل چې ګوره د افغانستان جګړه یوازې د افغانانو جګړه نه ده دا سیمه ییزه جګړه ده نړیواله جګړه ده او د ګاونډي وادونو د ګټو جګړه ده دلته هند خپل جګړه د پاکستان سره بیاي پاکستان خپل جګړه د هند سره بیاي د ایران خپل جګړه د امریکایانو سره بیاي امریکا خپل جګړه د روس سره بیاي چین غواړي چې په اقتصادي لحاظ باندې امریکا دلته د پخونه گزاره کی عربان پکې خکیل دي د افغانستان د غروانه جګړه من هیڅ دی افغان من هیڅ دی لیکوال من هیڅ دی یو بدني سړي چې تاسو دا ټول تعلیم یافته است تاسو وګورئ چې د مصارف د کم ځای نه راځي څوک دا مصارف ورکه جګړه به مصارف نه کیږي چې ته مصارف ونه لري ته توپ د موټر تیل ونه لري ته مرمه ونه لري ته یا شاوی باته ونه لري او ته هغه کورنی اکمال نه کی ته جګړه نشي کولی او دا ټول جګړه په دې سالویخ پین سالویخ کالو کې عربان ورکړي مصارف ورکړي او وسې مدلا درکړي دا جګړه اوس روانه ده پندې خبره بده کیده طالبانو له ضرورت چې د ډیری چې راکتیا نه کاروالي افغان حکومت لم هازه هم دغه شي مسولین چې نن د واک په غدې نه ځکه دا ولس بیا د بحران خاطر روان اندېښنه په کوم ځای کې ده اندېښنه په دې کې ده کچيري لکه د بننسوان سوله چې یاد د جنو سوله چې د بننسوان د تړون په نوم باندې دی او د ډاکټر نجیب الله سره وشو او بیا د همدغه ګروپونو له خوا نه سبوتا شو په لور پنڈی کې حکومت جوړ شو راغی دلته تاسو دا ما غو حکومت ټیکاداران او مسولین دلته ګوري نه چې همدا وسم ډیر بڑ بڑ غږی چې وسم واک ور سره دی اسلحه ور سره ده دا سمانه لري چې دا غدي په واک او اسلحه کې مخالف دي او راځي دي دلته طالب خو ما پسې نه را پسې دلته طالب خو تا پسې نه را پسې دلته طالب خو غاصب ټوپکمار او جنگسالار پسې را پسې دلته واغې وښتو نه ما غ جنگسالار او غاصب بیا په دې خوره کې حاکم دي دا ول لسکاله د امریکا ویني او زوی واله دلته راغله او کینه ستو خو پسې او پارسې دا خو چاغ شو کچیرته طالبان دا شی اشتباه وکي چې په دې سوله کې چې مثلا اغا د دوی دغه کړي حل زلي منډي او دا کړي قرباني کده نړیوالو ټولنې په مرسته دي او کده ګوډي وادونو په مرسته دي او کده جانبین دي دا ټول د افغانانو په د وینې په لمبولو به تمامي یا په دې معنا باندې چې دلته کچيري یو ثابت قدم پورته نشي او یو رغند میکانیزم ستراتیژي د تجور نشي چې موږ سوله په کم شرایطو ده څنګه شرایط دي داخله په دې نظام کې مدغم کیږي داخله راځي د نظام سره یوځای کیږي دلته اسلامي امر جوړیږي امریکایان څنګه وځي په کم ټیبل باندې وځي د ژمنه سو کوي چې دلته به ګوندی وادونه مداخله نه کوي د دې به سوک تضمین ور کوي چې دلته به غدد خبره د نظام د بقا او د نظام ځکه دا داخله یو پختن وړ مطرح کوم غدد ګوندی وادونه په اصطلاح کوم اندېخنه چول سره دي د طالبانو یا د مجاهدینو په حکومت کې موږ تاسو شاهدان چې ګوندی وادونه قدر مداخله په افغانستان کې ورک لکه څومره مداخله چې د کرزیو یا د ولسمش غنی په نظام کې په ځانګړي توګه پاکستان کوم توغندي ورول په افغانستان باندې څومره تخته مثلا هغه نړیوال اصول مخه په کرخو کې رامنځته کړي همدانه کوم هغه تخته چې ایران رامنځته کړي همدومره تیروتنې په وخت کې همدومره تخته نه وشي چې اوس مهال رامنځته کړي موږ څنګه ډاډه کېږي پوسټ مهال کې امریکا موږ سره څوک چې موږ اړه شو امریکا دشته موږ په امریکا کې امریکا زي موږ ته ګاونډیان مشکل جوړي دغه برخې غواړم د ولسمش غنی په ځان جواب شي امریکا د سی یو واد چې د غلو ډاکوانو او فراریانو جوړ شوې ده د دوی سرمایه د چکو چور سرمایه ده او دوی د امریکا هیواد تاریخ تاسو ولولې دا ګوره د سی کوم هیواد نه دی چې دا الته د سی یو قومي زسو قومي زم نه دا هغه خلک چې په منطقه او هیوادونو نه فرار شي وي دی وتیل او د ساحي کې به دل ترجمه شي او په نوم د دې هیواد باندې د دوی سرمایه د غارت د چور چپاول سرمایه ده او دلته په اندغه نیت باندې امریکا نه په خوا د افغانستان لپاره صادقه و او نه و صادقه ده امریکا کوشش کوي چې دلته د روسانو په مقابل کې او د چین په مقابل کې او دلته د یو تعداد عربي وادونو لپاره ویلي د عربي وادونو خو د تګولي ګلزار کړ سوریه د تړنګ کړ عراق د تل رنګ کړ بنان د تووالو مصر او په دې نورو ځایونو کې خو نور ګوري چاته دا خبره د مدینه منوره او مکی مازمیر کې د انفلاقي مواد او چاودنه سر وکړ
اوس خبره پس په کار ده او اسلامي نړۍ چې ده په دې بدبختۍ کې اخته ده امریکا خپل تجارت روان کړی دی امریکا دلته د افغانانو د غمه نه ده مړه اوس دلته موږ زموږ زړه په دې نه دی چې امریکا ووځي کنې خدای دې بېګا ته پاتې نه کړي خدای دې یو پاتې نه کړي چې بلته اوبه ورکړي خبره په دې کې ده چې اوس د افغانستان د خلکو تدابیر څه په کار دي چې موږ بیا د دغې خونړۍ جګړې سره مخ نه شو موږ بیا کور را کور وژنې ونه کړو موږ بیا کور را کور لوټو تالان ونه کړو موږ بیا دغه څوارلس دا شپاړس اوولس کاله چې یو بنس د یو سیستم خښته کېښودل شوې ده دا بیا د لاسه لاړ نه شي زموږ دپاره ښه په کار ده چې په دې برخه کې د عجلې نه کار وانلو د ویرې نه کار وانخلو او د مقابل لوري ته د یو بل ته په دې معنا باندې چې که زه ډېر نرمخته وه دغه وښیمه والا چې دا خبره حتمي ده چې مثلا دغه د طالبان د هېواد ته راتلونکي دي نو که زه ورسره دا خپل جوړجاړی دا سمپتي وپالم کېدای شي چې زه پاتې شم تاسو ولیدئ چې ډاکټر نجیب الله د خپله د خپل مل نه د خپل حزبي ملګرو له خوا نه د جمعیتیانو په زور باندې دغه شو نسکور شو او همدغه جنرال دوستم چې د فجایعو سرچشمه ده څوک ورته د خالد بن ولید لقب ورکوي او څوک یې د اسلام خادم بولي د دې په ذریعه باندې معاشره شلو اخکار شو دغلته قرباني شو د دې خاورې مدبرانه تصمیم ونیو خبره دا ده چې غوره مدیریت چټکه ځیرکتیا په دې کې او په هر لحظه او په هر موضوع کې د ولس همغږي کول لمر صاحب تاسو راځو غواړم په همدغه مسله سره مکس وکړئ چې څه ډول مدیریت په کار دی څه ډول تدبیر په کار دی لکه څنګه چې بیا بیا یادونه کېږي د ډاکټر نجیب الله د نظام سقوطو په څنګ کې د هغې مرګ او هغه څه شي په هغه وخت کې هغې سره ژمنې وشوې په نړیواله کچه باندې په اوس مهال کې دغه وضعیت فکر نه کوئ چې عیني وضعیت دی او د ولسمشر غني هغه وروستۍ څرګندونې چې غواړي ما تدبیر سوله راوړي او هغه څه چې هغې لیدلي دي نه غواړي هغه حالت افغانستان لاړ شي څه فکر کوئ تاسو جناب علمي صاحب دا چې د شهید نجیب الله هغه حکومت بار بار یاد شو زبر د روح ته وخته خاط روح غواړم او جنت ورته غواړم خو یو مسله داسې ده چې هغه وخت کې لکه چې موږ دوست اشاره کول د خپل ملګرو نه ګوري جګړه په دنیا کې اقتصادي ده هغه چې کوم میکانیزم دوی ورته جوړي کوم لار باندې کوي هغه بیل خبره ده ولې د افغانستان د موجوده حکومت تشویش زه په ځای نه بولم په دې په ځای نه بولم کچیر ته ته منهج دی یو مسؤل حکومت وای اول به تا باید خپل ولس سره په دې پنځو کالو کې رابطه جوړه کړې وای تا باید هغه خدمات را کړی وای چې تا خپل په خپلو کمپاین انتخاباتو کې کړی دا نه دی کړی اوس څه په کار دی راځه طرحه ورکه داسې طرحه ورکه چې زموږ اساسي غوښتنې څه دي د افغانستان د ولسونو خیټۍ نماینده حکومت د افغانستان د ولسونو غوښتنه دا ده چې حقوق بشر دلته کاملا تضمین شي د هغه جوانبونه چې دی بالاخره په دې مذاکراتو کې داخل دي د ښځو حقوق دې باید همدغسې تضمین شي هغه کانونسیونونه چې په ملل متحد کې دي د دنیا هر ملک ورته مسؤول دي دوی دې ورته مسؤول شي مثلا دغه اوس زموږ د خاورې نه د مواد مخدر قاچاق ته وایي داخل یعنې کوي دا ټول خارجیان کوي دغه بین المللي مافیا چې دلته کار کوي دا خو د افغانان به وجود نه استفاده کوي فزیکي وجود استفاده کوي په دې لپاره شرایط وړاندې کوي د داسې سولې لپاره موږ داسې سپتمبرګي ونکړو چې بهانې وکړو داسې بهانې وکړو چې والا کچېر دا راشي دا به ډاکټر نجیب الله د سرنوشت سره برابر شو نه دا ته مدیریت وکړه کنه ته تضمین واخله هغه پیسه دا د تاریخ لوسته دی معلومه ده چې د بنین سوان په موجودیت کې بالاخره د هغې لپاره د پاکستان د وخت رئیس جمهور قرباني شو مثال هغه د ضیاءالحق مړ شو سفیر یې مړ شو صرف دې ده چې د روسانو د امریکایانو خپلې ګټې او سازش پرې وشو بالاخره دا پروسه مخکې لاړله ولې دا چې موږ دغه تضمینونه واخلو د ګاونډیانو نه د ابرقدرتو هیوادونو نه دوی کله چې دا سوله راځي باید دوی تضمین ورکړي چې یو ټوپک نور هیچا ته نه ورکول کیږي په دې چې آینده کې داسې حکومت راځي چې هغه د ولسونو حکومت به وي نو دې لپاره دا سپتمبرګۍ دا بهانې درست نه دي ښه مدیریت ولې دا حالت نه ډاکټر نجیب الله سرنوشت باندې گرفتار شي فوج لري نظام لري هلته خو په دې نوم جوړ شو چې دا ګډ حکومت راځي دلته نه راځي دلته باید د غدای د واکړه چې د کوم کسان د 200 کورنۍ چې په کوه واکې دي کله وزیري کله والی کله مشاوري کله دای کله چې دای استکیږي اول خو ولست سلیکيږي چې ولا دغه د نن کسان لاړل چې په مو باندې شل کال یا 15 کال د جنگ په لور ظلم وکاو د دې پسند کې د طالبانو کې د څه باید په سرحد ول شي طالبان هم د شاید د مخالفه وادونه چې دغه د اوس حکومت مذاکرات روان دي ټول د پاکستان په ګټه دی پاکستان غوښتنې چي دي جنگونو باندې خو استاد ورته اشاره وکول زه په نه راځم چې وخت دونه بني
ولې پاکستان کټي دغه اوس کیږي پاکستان څه غوښتنې لري دا ایتا حکومت چې اوس دی دغه ازغن تاری چې ورته پریښودله دا په څه معنا دی دا خپله دوی دوی دپاره کار کړی دی اوس دا مذاکرات چلی د پاکستان غوښتنې چې طالبان یې کوي زه وایم چې راځئ که طالبان وکړم هغه ملي شخصیتونه دي هغه کسان شته چې هغوی د افغانستان د ګټو لپاره فکر کوي راځئ دغه مذاکرات افغاني کړو راځئ دغه مذاکرات تور د دې حالت نه ځان ووسو ته د احمد غلام یم زه د محمود غلام یم راځئ چې په ګډه په داسې یو مفکوره باندې سره راټول شو چې پرېږدئ درېمګړي کس ته داسې یو کس ته داسې یو ټیم ته وخت ورکړئ چې هغه واقعا د یو سیاسي سره نه وي د یو تنظیم سره نه وي د یو چا جاسوس نه وي او هغې لپاره داسې موده تعین شي چې هغه پس له هغې نه نشي کېدلی چې هغه خپله رئیس جمهور شي راځئ یو داسې موقت ادارې ته حکومت ورکوي ولې په دې یېرېږئ که چېرته ته په ولس کې طالبانو که چېرته تاسې په ولس کې ځای لرئ نفوذ لرئ آینده ټاکنو ته ودرېږئ خلک به رایه درکړي تا حکومت به وي که چېرته ډاکټر صاحب غني یا ډاکټر صاحب عبدالله په ولس کې ځای لري نو په انتخاباتو کې بیا ودرېږه بیا به یې ګټي راځئ چې د دغه جنګ د پای د ټکي لپاره دغه مذاکرات افغاني کړو او خارجي لورو نه استفاده وکړو یقینا چې امریکا نقش لري همدغه اوس ګونګسې چې په ولس کې دی چې امریکا بیا موږ خرڅوي بې له شکه د یو غافل سړي چې په لاره روان وي او په خپل جیبو ته نه ګوري چې صبر به یې په سم حالت کې به پیسې ورنه وباسي ولې که چېرته لکه یو ویښ ملت غوندې موږ سره بیا هم وایم چې همغږی شو دغه نورې ګټې پرېږدو راځئ چې داسې یو حکومت لپاره کار وکړو یا داسې یو پروسې لپاره کار وکړو چې هغه ملي که هغه کې موږ قرباني کیږو دا قرباني په ځای ده نه دی مننه کوو ښاغلی محمد نادر معمار او لارو څخه تاسو مننه کوو چې پروګرام ته راغلی د شرق راډیو تلویزیون ډیرو قدرمن لیدونکو او اوریدونکو د اوازمو غوښنه خبرونه تر راتلونکي بل نوې خبرونه چې بیا ستاسو په درنه خدمت کې حاضر یو تاسو په لوي متعال ستاسو خوشاله سو کارو سهلو اعلان ماتشه